بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. زما ډیرو محترمو مسلمانانو رونو، د الله جل شانه د طرفنا مختلف وختونو کې په امت باندې مختلف قسمه امتحانات هغه راځي. دغه امتحانات په دو قسمه خلکو باندې راځي چې په دغه امت کې یو کافر دی او نور بل مسلمانان دي. دواړه خلک دغه د الله جل شانه مخلوق دی، که کافر دی او که مسلمان دی، او دی د الله جل شانه د امتحان سره مخامخ کیږي. د مسلمان د پاره دغه امتحان دا د ګناهونو د معافی ذریعه، د کافر د پاره دا یو دنیاوی عذابي، ځکه چې کافر د پاره د دنیا د خو جنت دی. حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. دنیا د مؤمن د پاره دا جلخانه ده او د کافر د پاره جنت دی. و ظاهر خبره ده جنت کې خو تکلیف نه مصیبت نه، نو چې د کافر د پاره مصیبت راځي تکلیف راځي نو دا د هغې د پاره عذاب دی. او جیل کې خو تکلیف مصیبت نو دا خو د هغې سره تړلې خبرې دي. د مسلمان د پاره چې ټوله دنیا جیل دی نو تکلیف او مصیبت هغه خو بخامخا هغې سره لازم دي. اوس اوله خبره دا لازما محترمو، څومره خلک چې ګورئ د بیماری زمنګ د پاره د الله جل شانه د طرف نه دا رحمت دی، د عذاب نه دی. او په دې بیماری سره تکلیف سره که هر یو بیماری، زکام دی، تبه ده، یا مثلا د سر درد دی، د ټولو باندې الله جل شانه د مسلمان ګناهونه معاف کوي. حدیث کې راځي، دا د مسلم شریف حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم بیمارو. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه هغې ته پوست رالی، رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې کله لاس ملاو که، رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس ډیر زیات ګرم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل یا رسول الله ستاسو باندې خو ډیره زیاته تبه ده، او دا خو داسې ده لکه چې په ډیره تبه ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ای عبدالله په ما باندې چې څومره تبه ده دومره ډیره ده لکه په تاسو کې چې په دو کسانو باندې. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ته فرمایي یا رسول الله بیا خو به ستا اجرم ډبلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل او بیا ورته دا وفرمایل چې کله په مسلمان باندې هغه بیماری راشي یا بیمار شي، تکلیف پې راشي، په هغې بیماری په وجه باندې د مسلمان د ګناهونو نه داسې صفا کیږي لکه یوه ونه چې د هغې نه هغه د هغې ګناهونه داسې رجي د مسلمان نه لکه د یوې ونې چې کوم دی پاڼې رجي. دغه رنګې بل حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو مسلمان هغې ته تکلیف ورسیږي، بیماری ورته ورسیږي، حتی کې د هغه مسلمان په خپه کې ازغې لاړې او په هغې تره تکلیف ورسېدو، د دغه په وجه باندې الله جل شانه د مسلمان ګناه معاف کوي او د الله جل شانه د مسلمان درجه بلندوي. بلکې یو حدیث کې تر دې پورې راغلی دی، دا هم د مسلم شریف حدیث دی، چې یو مسلمان هغه ته یو سوچ لاحق شي، یو فکر ورته لاحق شي، غم پرې رالی د قرض د وجې، د بل څه د وجې، الله جل شانه د دغه ټینشن د وجې، د دغه فکر د وجې الله جل شانه مسلمان ته نیکی ورکوي، په هغې باندې د هغې ګناه معاف کیږي. نو زموږ دپاره د وایرس یا دغه بیماری دغه خبره نه ده. موږ خو د الله نه سوال کوو چې الله دې موږ مسلمانان د دې نه وساتي، اگر چې د الله د طرف نه زموږ دپاره یو امتحان او په صورت رحمت بی، لیکن بیا هم دا دی چې موږ مسلمانان کمزوري یو، موږ د داسې امتحاناتو مقابله نشو کولی. اوس محترمو دی وخت کې د مسلمان د پاره څه کول پکار دي؟
نو تاسو ځان پوهه کړئ دې باندې چې داسې وباګانې مخکې راغلې وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانې نه پس چې کله د حضرت عمر رضی الله عنه زمانه وه خلافت نو هغه کې هم داسې بیماري راغلې وه طاعون بیماري ورته وه دا طاعون داسې بیماري وه چې دا ډېر ځل راغلې وه یو پکې طاعون عمواس نوم د هغې او دغه وخت کې شام کې راغلې وه دا بیماري حضرت عمر رضی الله عنه اراده کړې وه د سفر شام ته بیا هلته هغې ته خبر ورکړلی شو چې شام کې خو طاعون لګېدلی دی حضرت عمر رضی الله عنه د صحابو میټنګ مشورې راوغوښتله نو هغو ته مشوره ورکړه چې عمر هلته مه ځه بیا ورته یو صحابي حدیث هغه ورته بیان کړ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په کوم ځای کې وبا ولګي نو هلته مه ورځئ نو د مسلمان دپاره هغه دا طریقه ده چې یو ځای کې وبا ولګېږي نو مسلمان به هلته ځي نه او که یو ځای کې مسلمان موجود دی هلته وبا لګېدلی نو هغه ځای نه د مسلمان وځي نه لهذا دغه یو بل طاعون لګېدلی و د هغې نه پس هغې ته طاعون جارف وه او دا داسې یو خطرناک بیماري وه هغه وخت کې چې روزانه به 80,000 کسان مړه کېدل او په دغه بیمارۍ کې د حضرت انس بن مالک رضی الله عنه 83 یا 83 بچي هغه وفات شوي په دغه کې نو د مسلمان دپاره دا بیماري دا ویرېږئ مه په دې باندې دا زموږ دپاره رحمت دی د رحمت ذریعه ده دې بالکل مه ویرېږئ لیکن د الله نه سوال دا کوو ځکه دا خو د الله د طرف نه یو امتحان دی موږ ګناهګار یو د الله نه دا سوال کوو چې یا الله د داسې امتحان مقابله موږ نشو کولی موږ ته وساتې اوس د دې دپاره زما محترمو ډاکټران مختلف قسمه هغه علاجونه ښیي چې یاره لاس وینځئ نو هسې موږ 15 وخته اودس کوو هغې سره د مسواک اهتمام وکړو دغه رنګې روټۍ موږ خورو نو روټۍ خو هسې موږ چې کوم دی خورو دا دومره وخت وشو کیدای شي موږ لاس نه وینځلي نو د نن نه پس چې کله موږ روټۍ خورو نو د هغې دپاره موږ لاس وینځو او باقاعده دې باندې حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي برکت الطعام الوضوء قبله والوضوء بعده په طعام کې برکت په څه سره راځي چې لاس ترې مخکې وینځي او لاس ترې وروسته وینځي نو د نن نه پس چې موږ د دې خبرو اهتمام وکړو دغه رنګې مسواک چې کوم دی دا یو ډېر اهم عمل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که چېرته ماته ویره نه وی په دې خبره چې زما امت به په مشقت کې وغورځېږي نو ما به هغې ته حکم کړی وی ما به په هغې باندې مسواک فرض کړی واجب کړی به په ما وی نو دې د وجې مسواک چې کوم دی د هغې اهتمام وکړو انشاءالله زما یقین دا دی چې الله جل شانه به زموږ مسلمانان د دې وایرس نه ساتي او هغې دپاره یوه دعا ده چې په کورونو کې د هغې اهتمام وکړي سار او ماښام بلکې هر ټیم کې وایي بسم الله الذي لا يضر مع اسم شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم الله جل شانه دی خاص کر زموږ د ملک پاکستان او د ټولو مسلمانانو حفاظت وکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين